غلا دوکه دروغ چې مسلمان ته کو نه نشي لوی ډېرې به جوړ کړي خو تالان ته کو نه نشي اسو خو پردی خلک هم راته کې ملګری وي نو خپل لونه به څه کړي چې تاوان ته کو نه نشي نو غر کغه سړی دی چې کنټرول یې برابر نه وي ډکې که خمبی که خو دوکان ته کو نه نشي دا خو ښاپیرک دی چې سر کښته کونه پورته وي بله مرغۍ مړه که خو اسمان ته کونه نه نیسي او دی عبد ستار اوسنی شنه بیزه ساتل ورکوي که مړه چې باران ته کونه نیسي مې نظر وي په چا وړو ولګي لکه سړی چې په چړو ولګي داسې لوکۍ مې د بدن اخیږي څنګه چې اور په بوساړو ولګي که غنم رنګ اعتراض نه کوي نو ما به خاص په سیکلو ولګي د یار د ولول سلوکي نه ښکته لاس مې د کوچو په پیړو ولګي مونږ خوښ یم د تاوانه ده چې یو پچاسی دی په کیړو ولګي عبد الستار میلمه کوم دی اشنا خیر کوي روپۍ دوه په غوړو ولګي خو پوهېږي چې تاوان دی وایي یو څه کوي بل څه عجیبه غوندې انسان دی وایي یو څه کوي بل څه دروغجن وعده خلاف دی غل ډاکو رشوت خور دی دا له څنګه مسلمان دی وایي یو څه کوي بل څه کامیر دی که فخر دی خو چې دې ملک اوسېږي بس سپین ږیری دی که ځوان دی وایي یو څه کوي بل څه او که دوه کسه شپې پوه شه چاله ولېږي جرګه کې سم مثال یې د شیطان دی وایي یو څه کوي بل څه ای شیر عبد الستاره د خالد بابا نوسی دی منم ښکلی خاندان دی خو وایي یو څه کوي بل څه بس چې د نن زمانې یار نشي ځان ته ساته منګره مار نشي کې پته مکړې چې در بشمه دا په چنجن غاخ کې نسوار نشي منم چې ته بته نه صبرې دي خاصه په ورانه جرن روار نشي خپل د خپل خو نه څه خبر دي پرېګ دی سره ورته لار نشي ای زماره بچ توبه قبلېږي نه په سګو نه عبد ستار نشي خو ناست په پته مچ به یار راشي اوس به تپوس له د بیمار راشي ما غوندې ډور ښکلو ته لارې ساتي یقین مې نه دی که مې وار راشي بیا او پاخ ښکلی به څه ویما قسم په خدای که دې په کار راشي ښه دی خو ځان به تېنه دونه ساتې لکه بلسن ته چې د مار راشي اشنا رقیب ته وي مخ فنا کا اوس به شاعر عبد الستار راشي ډېر غ ډېر غ چې ډېر او نو وایي داسې وې زه د رقیب سره په جنگ يم جانان نه راپاسي افسوس خلاصي د پاره مشران نه راپاسي د لوګي جاز دې په کوم لړ شي نه خپېږي یعنی کای کار ته وسنه مسلمان نه راپاسي و یا ګډورې زم د دې څه شو به شو ځي خدای د اکبر بچا ساتلې لټان نه راپاسي راند کانه دې په ایمان جوړونې زنګ نیولې پرېګ دې د دعا ویرن زوران نه راپاسي یتیمان کول دې پراتی ویل چې ارمین کو سکی سپینه غرم شو د زکات منبران نه راپاسي او عبد الستار ظاهر شوی د قیامت نه خېدی ولا د غفلت په خوب ودې انسان نه راپاسي دا دازل پښپینه کې رو شرمېدم ولا د نور پښې رو شرمېدم چرته خبرز می درنه و نه لیدا بدلی غنه تقدیر رو شرمېدم ما د خپل زړګي ته دا شوی نه سکه خنزیر رو شرمېدم بس کې د زړه نه می بهر ته وزا د بیا په تصویر رو شرمېدم تر څو په پروت ته په غاړه کې اې د تو مت زنجیر رو شرمېدم عبد الستار شبي یې مولا بوزا اې تبلیغي می رو شرمېدم او نو کله نه کله چې جانان راشي ما خو سم وته پیریان راشي کله کولم کله ته غږ ته وم کله په غږه کله ګوران راشي او کله یو کټ کې کله بل ته وړو کله خندا کله خفګار راشي په یو کوټه کې وړې جمع تیر شي کله سلی کله باران راشي میلمه کوم به یار څه چې کېږي خیر کله شل روپۍ تاوان راشي خو چېرته زموږ دورانې دپاره هسې نه دلته مسلمان راشي نه عبدالستار وي چې ښکلی وینم خپله ځوانۍ پسې ارمان راشي مشران وایي ښه چارېږه تلوار ښه دی بعض وخت د ګزارې نه ګزار ښه دی روزانه ورته د سر نه تر خپو ګورم چې په ټول بدن کې کم ځای دی یار ښه دی او که ثواب ورپکې نه وي عذاب نشته هسې ناستې نه راښکلو بېګار ښه دی هېڅکله یې امانت ساتلی نه شي خو په واز د یو پیشو څوکیدار ښه دی سوچ پېو که بلد ورسره نه وي پرېږدو مېلمه د دلو نه نار ښه دی چې درې ورځې وروسته ساسې د باران نه کټرالی دی که د سفر نه بار ښه دی شریف خان دي که دی نه عبدالستاره نور د نن سبا د ښکلي نه مار ښه دی وایي دوستانه هره د تاوان سره وي لا چې د نن وخت مسلمان سره وي که دې د چا سره ښېګړه وکړه بس دغه بد بد ځان سره وي دلته کې یو مشرم داسې نشته چې نه بله د تالان سره وي یو ملا دوه جیان چې یو ځای وینئ لکه سلی چې د باران سره وي منم چې قرض غوښتل ډېر اسان دي خو ورکول یې د خفګان سره وي عبدالستار ژوند اوس تمام شي خو هله چې مرګ هم د ایمان سره وي چې د نه راځي تپوس له یاران څه کې د خیر او د دنیا په تاوان څه کې بندګي کوه خو رسکش ګولې باسه لیونۍ ته به ګرانه ورځان څه کې چې منکر نه کړي دباو در باندې
کی لرکو مړه په داسې ایمان سکه چې خېټه د آرامو پیمانه ده مسله را لرکه مونځ په ډیران سکه چې په وخت مصیبت دې په کار نه شي د روټې خلاکونه خپلوان سکه چې د نورې نه شي اتب د ستاره نو ورکوی په هغې مسلمان سکه وایي دا ستا غلطۍ ټولې په ځان کې وینم دا ستا غلطۍ ټولې په ځان کې وینم پیروانې خوی په هر یو خان کې وینم خدای خبر څه بلا پېښ شوی دی یار مسلمان هر وخت په نقصان کې وینم ما یو سړي ته ویته نه ښکارېږې خو ښځه ډېر وخت ګجو خان کې وینم او توره کپره ورته په ور خوروي جنۍ دننه په دوکان کې وینم څومره کچه او بېحیا کارونه د پښتنو په خاندان کې وینم چېرته کې اور راباندې ونورئ تورې وریځې په اسمان کې وینم نو عبدالستار جوړ دمه نه شلې ګېډې په سر دې په باران کې وینم ډېر او وایي یاره ما یو زوی و نو هغه به ویل هغه راغستې چا به له کار له رور زه ورونه وینو هغه به ویل نیک وم هغې ما ته ویل که دا دی دی کار نه کوي او مونږ ته وایي چې یاره خفه کېږم زما بچې اول زه هم داسې ځوان وم لکه ستا خو که مخل وم نو وران وم لکه ستا د یوې څپېړي نه وم خو بدماش وم داسې ګډوډ به روان وم لکه ستا لوی سړي ته به مې وی اوس به دې سم کړم عجیبه غوندې انسان وم لکه ستا او باسې خلکو به مې پرېږدی لیونی دی نه په بلو نه په ځان وم لکه ستا او داسې وخت به چا راګیر کړم سم بیا خوړین کړم تش د ټرڅه پهلوان وم لکه ستا زه شیر عبدالستار دا هېڅ هم نه وم خو د په خبرو کې لقمان وم لکه ستا نایل باره چې شي در به یې معلوم نه کې هېڅ ماښام غرمه سهر به یې معلوم نه کې چې په نیمې شپه کې بل کړ تور وړي په ایمان چې کونه سر به یې معلوم